زبان دقل اول احترام حضرت مولانا محتمی سے قاری عبداللطیف شاکر سے اور ناظرین زدی مدرسی قاری عبدالحمید لطفی سے حکم علماء طلباء زدی مدرسی متعلمین و شاگردان دے پروگرام تا راجم کی دن کو پختل و غیور و مسلمانان و السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زبان اسلام ملگر و دوستان و دے فتنی ڈک دور کی دے مادہ پرستی زمانہ کی دے دینار او دے درہم او دے ڈالر دے صفت پا زمانہ کی دے قرآن کریم دے ختم بجنسل جوڑاول اوڑی رضیات ناشنا خبر او دے دور کی یو دیر عظیم یو لوی خدمت کی او یو عظیم خوشحالی دا چپا دے دور کی اللہ پاک زما استاد بچی دا ناظری او دا حفظ ختم زما استاد بچی مسلمانانو قرآن کریم حافظ قرت تلل دا قرآن کریم دا ناظری والا علق قرت تلل دا دبکور دا پارا دا برکتنو یو چیندا دا تبرانی شریف حدیث دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد دے کم کورتا چی اول زلبانی حافظ دا قرآن بچیتنا نوزی اللہ باپا دغا ماسوطن او دشپی دا اسمان لگو فرشتی دغا کورتا رنی اور رب کریم دغا فرشتو تاوی چی تاسو لاری شیف او دا اغا علک دا اغا سری دا اغا ماشون تندے کل کی چچا دو قرآن حفظ کرسے واللہ دا خوش خبری دا دنیا بادشاہ تنوری چی تمامی دنیا زمکہ دا چاشی دا اسمان ملیکی دا آغت تندی خلول لنرے لیکن دا قرآن کریم دا حافظ دا دا آغا کورتا و دا آغا دا تندیخ کلول دا پارز دوید قرآن کریم دمر یو عجیب لوی کتاب دے جستاسو پی خوال کے چٹول پی خوال دا چاشی سرد دے بنگلو او سرد دے فلازو دا در سری با دمر گٹا واللہ ککلی چی چا قرآن یاد کد دمر گٹا دا ٹول پی خوال دا غملو والا مدا مسلمانان دا امام شافی رحمہ اللہ دور زمانہ وانا یو سڑے ماندار وادی کڑے دوانا نفسی بیا بچی نکی دلی دیر خافو دیر زمان نفس اللہ پاک ورنلور ورکم دیسر خوشالش
او د خلق مخ کی وی چې زمان دا لور د ودی دلو زمانه رانا زبز دمر ډېر لوی جهیز ورلکو چې تمام دنیا باندې مقابله نه لې نو بیا چې چا مخکې را خبر او نا بوته ویل چې سب سبکی جهیز کې ولا سکه بدن په نور چن نور سب خدا مخ کې د خلکو په مخ کې د خبر او خلې نه وي بیا په دې علماء درځي د چې داسې ویلې دي اوس په سکو ما یو سړی ورته مشوره درکوم لال شر امام شافعی صاحب لا دې زمانہ کې انسانانو کې لوی عالم دی او د زمکه د سر باندې په انسانانو کې ډېر خوښه سره دی تا پوس د اغه نه وکړه چې د سیمې ویلې د اوس مسکو دا سره چې امام شافعی صاحب لال اور تویل دا ستاسو خبري عمل بدی آسان دي اول شي کوي ولې نکو چې کولې شم و هغه دا بچي چې کله د ګرځې دوښونا په خبرو کې رااله او د خبرو د کول رااله قران کریم ته وکي دې بچي باندې د قران په نظر او وایا د نظرې د قران نه روسته او د قران په حفظ یاد کا د حفظ د قران نه روسته د قران عالم ابرزوا په قراني معنا د قران علوم او توخايا یو عالم با عمل کی جوړ کا او چې کله د واده موسم راغې دغه قران ول په جهیز کې وای امام شافعی صاحب دې شری ته وای دا قران دومره قیمتي دی چې د تا خو دنیا خو د لیدا او زب او صدا اخرت جنتونه ملګری کما چې نه دنیا او نه جنتونه د قران د قیمت مقابله کې هیڅ نه او دا ولی ندی اسی دا خلی خبری ندی چه منگوی او دا شیع ندی دا دنیا تو جلتو نے ذکر قیمت مقابلہ کی ندی چه دنیا جلتو نا اسمانو نا دا مخلوق دے او قرآن کلام اللہ دے او کلام الله غیر مخلوق دے دا الله صفت دے سبحان الله اسمان لو زما کی دا عالم دے قران کلام الله عالم نہ دے مخلوق دو خدے دے صفت دا مقابلے نہ دے سبحان الله تو مخلوق را جمع دو خدے دے یو صفت دا مقابلے نہ دے دستاسو بچو دمر لوی کتاب ختم کو دا قرآن کریم یو مفسر دے دا اغنم دے مجاہد دا ابن عباس شاگرد دے تابعی دے دا قرآن کریم فضیلت پباب کیوئی دے قرآن کریم بانے سسکارو نکی گی قرآن کریم وی اغا کتاب دے چی دد پر درس شیطانان ٹول خپا کی گی شیطانان جاڑی اور دو تاسو وڑا خبر مکانے چی شیطان و جاڑی تا تمامولی کارشو شیطان ستا دشمن دے چه کله د چا دشمن جړې د خپل د خوشاله نه په کپړو کې نزیږي نن نو کپرا غلي دا وي دیم جړې خزم جړې بچیم جړې
او ددي بيان امام مجاهد کي لکدا نن پروگرام کو قرار دے دی پروگرام ل شیطانان را غری دی خود نن نن لوزي دا دي گيتونو نه بار ولاړي تلتا د الله نامه يقيقي تلتا د قران تلاوت کیږي تلتا اعوذ بالله کیږي شیطان باندې پابندي لګېدلې خدا دې الله روکه ولاړي یو شیطان دې چې هغه دننه نو تیرې اب رسته بس اگر شیطان ابلیس دے دا اگر کس دے چا آدم علیہ السلام تے سجدہ نہ وکڑے چکر دا پروگرام دا مجلس دا قرآن دا کل ختمی گی دا خلق چی دے زین پاسی گی دا دعا وشی دا شیطان دے اس پنگی گی بوڑا نری رچ کی پشکل سری پشکل تیری جماعت پری گیٹ بارو او دا کھو گروانی دا تشیدہ سنوڑی او بابا پجانا شی پدیلا رو کچھ دا کم شیطانا نوسی او کلو وسی دی دول را من دکی بابا ولی شل دربانی وشی را پری واتی خپلی خوب شوا اختی دی مات شوا داس پنگیری شیطان دا مشر ابلیس ایک رسول رسول تو املا میں ماتا شوا تبا شما بابا ولی وی پدی علا قمانی می یو کان خواری کڑی واری پدی یو کان کی می دی کلی کی پدی علا قدوم را خلق زنا را نزی دورا زبا دوم را زنا کی را دا خواری میں کڑے ہو پدی کلی کی میں دمرا دروغ جن پیدا کری روزانہ پا دمرا دروغ پدی کلی کی ویل کی دل چابا پا موبین ہوئے چابا بغیر دا موبین ہوئے پدی کلی کی میں دمرا چاگان پیدا کرو آپ ایک کال بی خویش تزان دا یو یو کس باری خواری کول تا بسنگ ٹیکی کی دا بلد جب دا پنج سنگو بیس علاکہ تب دا سا سنگو بیس تب دا بلد جب دا مبیل سنگو بیس پا خلکو میں غلاغانی شروع کرے وی دیکلی کی ما دمر غل پیدا کرے پا دیکلی کی ما دمر کنزل مار پیدا کرے پا دی کلی کی ماں دمرا جگڑا ماران پیدا کلل یو کال میں پا مختلف خلق خواری اکلل دی ملیان خدیوالو قرآن شروع کلل دا قرآن چی شروع کلل نن دا خلق را لل اقرا غنی دی چی ماں پی کال خواری کلل دی عالمان دا قرآن دا خدی اغوینا چی دا دی خلق واری دل دا تون پجڑا دا ټول پدې خپل کارونو پیمانه شو زنه کار په زنه پیمانه شو غل په غلا پیمانه شو ټک په خپل ټګي پیمانه شو کنزل مار په کنزلو پیمانه شو دې خلکو وګونو ونی ول به بدا کار نه تو خو له بخن را تا وکا الله او ته بخن او کوم لا می ما تاس وکال خاري لري بنیاد دا قرآن دا یاد اولو پورس دا قرآن دا حفظ کولو پورس دا قرآن دا ختم دا زرک اولو پورس اگر رسول دے دعا کمالی او چی صبح دعا دا اللہ نوالی وستغفاروی خدا پاکو تبناہونا ماف کی چی توبہ پریشتی اوی بیس دا دوم ردوی مقام دے تا دوم ردوی کتاب ارنو دا قرآن چنن ستا بچے کور تا درزی دا حافظ پسورت ستا بچے نن کور تا درزی دنن دا ناظری پسورت کے دیب دیب قرآن لگور خلق خوال نرازی کول رانل دا قرآن دا غلول ولیان یوڑے سبحان اللہ دا سکر دا غلول ولیان جوڑی ہوئی
دا خدای کلام دې دا دا رب کلام دې دا الله رب دې امام بیزاوی رحمت الله علیه وی دا رب معنا دا دا چې د معمولی شیز نه لوی شیز جوړي بی قیمت شیز نه یو قیمتي شی جوړي تد وګوره انسان پیدا دی یو ساس کی د ګندو بونه دا ګندو بو هغه امتیاز نه انسان پیدا لري اس قدرې نو اس قیمتې نو هر چا چې پلار انتظام ساتو مور انتظام ساتو هغه بے قدر ساس کی نا رب کل انسان جوړ کو ننه پزم کې پسر قیمت دا دا رب مانا دا چه دا بی قیمت شیز نا قیمتی شے جوڑے ویش دا اغا کتاب دے چه دا اغا خلقو نا چه سوکو لقوالا ورزی تیری گی دا چاک پزرکی دا اغا قدر نئی اغا سوک تی جوڑے چه نمرا لاسون اخوالے اغا سوک تی جوڑے چه نمرا تندے اخوالے اغا سوک تی جوڑے چه نمرا مخ کے نزی تاسو ته یو مثال وایم دا علماء پیږي تاسو یې نوم پیژنې یو بزرګ دی یو عالم دی یو صوفی دی ما او تا به ویو رحمت الله تعالی علیه دا غنامه دا فوزیل ابن عیاض سنامه دا فوزیل ابن عیاض کتابونو کې وای رحمت الله علی دا فوزه چې نن رحمت الله دی یو دور زمانه د انک ولی د ځواني په غلا او دا غل دی قران د تبوس کو اے قران کریمه تا د کوم خلق له سنجول کړی دی مم ته له بخایا دا فوزیل بن عیاض دا دی خپل حال ما او تا بیان کی سب پس پنه و ایز غل عمر ما تا چار پور راکو چه فلانی کلی کی یو کور یو سره دیر مال دارا دی ار قسم مال و اصره دی سونه دسره دا روپی دسره دی ار قسم دل رزین اور پسیران د جنی موسم دے چکلی تورا سندم زیمی معلوم کو لاری گدری می دا ماسی گرن معلوم اکللی کلی کیا وڑم راوڑم اوڑم راوڑم چکل ماسو تن نزن وشو شپڑی را نتھلا دا نیمی نو آوڑی دلا دا دغی کور پچت ور آوڑی دم چکل پچت ور آوڑی دم دیوار ور آوڑی دم نو پچت کین استما سوچ کو ما وقت دم چ خلق میخ نی کو دی کوي چې کوشم کورتا او کو ودی چې کوشم کوي خو انتظار چې وقت می کې خو کمره کې نام دې زنانه ته قران تلاوت کوي आवाज بار بس نو ما چې دا وخت دې زنانه د خلی د کم تلاوت واوریدو نو ما دا آیات واورید الم یان للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله دا فوزیل وی چې معنا باندې پوی د عرب ما معنا دا دا هغه وخت په مسلمان نه دی راغلی چې د خدای قران ته د زلګ نرم شي دا آیات چې ما پوری وګورو واورې یک دم دی ولا نه تاسو علامه اقبال پیژنئ نه کنه علامه اقبال د دې قران مبارک وای چون در دل اندر شود جان دیگر شود قران هغه کتاب دی چې دی ولا نه دن نور غړ دن بدلې دل دا پوزیشن بھی ختم ہوئی کل چی دل بدل کو جہان دیگر گردد بے ٹھٹ جہان بدل
ټول جهاد من په اړه کې اچول دي چې د لړ بدل شي جهاد بدلی بیا یقدم مې لرالا او فوزلا زنانه دا کمزور مخلوق دی نن د جمی نیم شپې نه اورېدلې ده د قرآن تلاوت کوي بغیر نه بغیرت ناری نه یې نوجوان سړی او ته پردو کورونه راوړې څه غلاګانې دغه ښځه چې د خدای مخلوق دی د خدای وینځه ده کمزور بنده دی عبادت کوي او ته لګې د غلاګانې ته دغه عرب بنده نه ما په دې اړه کې انقلاب راغی او د دې چت پر سر مې دا وویل الانا فوزل ک توبه وباسې دا دې موقع ده د دې نه پس به تا ته کوم موقع د توبې ملو غدا مې پرې خوا د چت نه مې واپس ودنګل د دغه کلی جمعه تلاړم د شپې هلته مې اودس وکړو او دو رکات من می وکو پا منزو کی می اللہ تا و جلل او دا من نفس می ویل اللہ فوزیلی خدا یا اغاییم چی غلی خدا یا اغاییم چی می ناست دا غلو سوا رب اغاییم چی دا اغا چاس می گرزیدلو دا اغا چاس می تعلقو چی خدا یا ستابد الہ مافی را تو دنند نفس با عربا فوزیل پا غلاوی ننی عربا مافیو کا دنند نفس با می دغلو یارانو سا پناس توی نینی عربا مافی را تو کا اغا صوف چستا پا دیشی پا مجلس کو سبیا نکی نکی خو ماف نکالی لان جمعات نرہو اتو شپا دروانی ما چکری نکی نلاڑا ما یو میدان را دے دی میدان نگر چا پیر ونی تاو دی ماوی لگا شپا پاتی دا لگا شپا در تاو دشا و سار چرا پاسی گی بے بزی تو لشپا پا بی خطیر شوا دی میدان یو طرف تا سم لاستم چه سم لاستم سوچ دزان سر کوما سبا خپل کلی تلاڑ شما او کنا بل خوازما ما دا مشورت دار را کئی فوزیل کلی تا سحر مزا کتلاری تب اجری تراوزی ستا یاران غلی دا غل یاران غلی دا گنکپان یاران گنکپان دا بدماشان یاران بدماشان کونک هم جنس با هم جنس پرواز کبوتر با کبوتر بازو با تاسو بلی دلی باسر باز عروزی دا باسر یارانه دا بازانوی دا کونترو سر یارانه دا کونتروی دا خارونکو او دا چرچنو دا باسر مندی نشتا دا چرچنو دا چتو دا باسر یارانی نشتا ارساره کوشش کی چې په مانور خلو خبر نشي او خپل گروپ دی خاص دارامیان گروپ دی کې دې کې چې ته بل چا باندې پته کته چا په سبا کې ته راړې د دغه یارانو د لاسه توبه نشي ستنه او ډېر چر سیار غریبانو تبلیغ کې لاګي توبه و بس او وګونه نیولې به بچر سنس لیکن چراش اغا یاران نخلاصی دیش اول راش دو چرسیان ولی راش او زاق سری پونی تیار را اولی پی فلانیا آزا کن چو لگ لگی لگی خوش داوی ما تو بیس اللہ آئے آئے خدا یو بل تستر گوی تو بی او بیسی تو بی او بیسی بس او تو بی غیرتا ای های های نن دې چرس نه توبه کلا سبب د خزنه توبه بس نن دې چرس لري کلی سبب خزه فری مون ته معلوم ټیک نی او کسره غریب بیا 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 وستی بیا په درې مورز بیا پوښتنه فوزلا
توبه نشی استلی توبه نشی پورا کوری و دی دوستانو دلاسا وطن پریدا کلی او جرم پریدا دا ست وطن تلاشا چه سوکم پکن پیجیلی او یو مدرسا که دا خیلوالا چه دا توبه دی شیاشی قبولی خودی توبه قبلی خود توبه خویی کنا دا سنیز پیلم کی ناس دیو تسبیح مالی استغفار و استغفار و پیلم تم گوری دا توبه از منگ توبه دا منگ دی ویترو کی ویو و نخلعو و نتروکو من یفجرک منزه که منگ داوی یا اللہ زمان اگر چاسر با تعلق نساتم چو خدای تاسر قرآن عیاد کو علمی دا قرآن وکو دا مدرسی نفارغ شو کوری پریخو اللہ صوفی شلو دا صوفیات لوی عالم شلو دا سمو قرآن دا بیت اللہ شریف امام پاتی شوی دا بیت اللہ شریف امام پاتی شوی ہے اے دی قرآن اگر اثر دیکھ یو آیاتی وارے رنو دا یاد بولا دی دی مکی خلق ایمان نراؤ ولی نراؤ لو دا قرآن دی علمان ویلے لے تاسیل گو آئے قرآن کی اللہ وی اید مکی خلق الہی اوبلتاو کو وقالو لا تسمعو لحاظ القرآن والغو فیه اید مکی خلق ورہ چی قرآن ویر کی دا غزیل مزائی قرآن چی ویر کی کی وگو تکی ندائی دا گوتی وگو کیو مندے مندکی شور جور چایی چه قرآن وان آوری دا ولی ایم پیشلو چه دا قرآن دی پدی وگو آوری دو دیزه که اثر پیدا کن او چه دا اثری پیدا کن میدی گورا لیم کفر ختمی دا پاکی ختمی کور کلی بیلیم ختم دی دا قرآن اغا کتاب دی چه دا زمانی غلونی ولیم جو دا زمانو دا زمانو زمانو کافرونے دس خلق جوڑ کلل واللہ چھ تر قیامت پوری با دس خلق دنیا تا بیرے دا عمر کافرو سخترین کافرو دا معاویسر کافرو سخترین کافرو دا بوسفیان کافرو با کلونو کلونی زمانو پیغمبر سا دشمنی وا لیکن چکر یا قرآن واردا چکر خلی مسلمانان پردی قرآن واللہ لازوین که تر قیامت پوری دستائی بے پیدے تا تمامی دنیا والیان راج مکا واللہ لازوین که یو صحابی تاوری ادقی دا کفر نکم حالت تاورس نن منویو رضی اللہ عنہ رضی خدایتا کی پشالش دقا کافران تا دیو قرآن کو وجہ کم حق تاورس موتا مسلمانانی منگا لگا دیکھا وارو لگ دیدی قرآن خوالم راش راش بوداگانم راش نوجوانان راش ماشومان راش تاسو دی قرآن دا مزہ ہو سکتا تا عجیبت جو ہو سکتا تا بچر سشی یوشی بلشی گتنی دی تا دا قرآن پشان مزہ ندلی دلی چی دا دی ولی در آر مزہ با نیک البہار کی علکو اتم سکول کیو یو ظل پا یو ظل بانی مدرسی ترا گرے چکری را گرے تا طالبان کلاس کے ناس کے اس لگے رس پگم درجی طالب دی قسم دے چی دیوی ورز اثر داشو چی سبا سکول لبینت سبا مدرسی لبی آرہا بیا چی را گے پا دری مورزی پا مدرسہ کی داخلہ واغستلا اولا کی داخلہ واغستلا دا اتم سکولی پرے رستاجی چاگا ما حول میں ہوگا تا او دا سکول خوما کرتے دے دم را فرقی لکا دا زمکی نا تر اسمان پورا دا فرق ہونا چاگا فرق میں ہوگا تا دوبارہ دے سکول تا دا تب واللانا نکی دا ما حول چاگا چلے نگے
ديما حول لراشي خذ اذا استاسو بشي عالمان وقرزي الله يدخل زمانه صلاحات بين الله وقرزي داد فتنة دور زمانه دا ولك دي قرآن لدرانا واسط سباب اشتلي خا ادري باني اي زمانه كي موبيل بلار د بچی نواغ استا بچیا ندی گیر را غلیلا او دس حال خلق سر گرزی موبیل دا موبیل دا را اچ دی جب کی واچو سبای تمانچا پیدا کړي و بلار مو بلار مشتو مور مشت بے بپخ پر من دی وے دی مدرسې لرا قسم درته خرم چې لیدلی میلی خلق بچی را واستل به استاد نور ته تنشی کور کې نور پنی بچی تانی نچ پتن شي به جمعه تر او به مدرسې لرا او چې لک ټیم شي او مکه سړی نه خدای به ولي دی الله اذا استفاد مدرسه نا پروگرام الله کامیاب کی وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه.